بياتي باتموتي باتي سودا رودا بمزرزم بيابرس رودا مزرزم بيرالمون رودا دشمني هو سرسينو كان زماز بي دير ماشومدي لكن بيدا دوالا نانو ترزبي وسرا موتر سيكل سرا تماشو رالي او بس فايسا يما هي سرا بلوك دغامو چلونا او والتا کولے وسرا کو بس تماشا دز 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 دومبي تشدد چلاين پس دز شي اما هي سرا بس بي دز کڑی را پٹو سنگل اتن ها يا رجي بديز بديز بس دير اپاتول بداني ويشتي او والتا کولے مو سرا کڑی پرو د پروجا کیم دز کڑے وي خماي د پلان درونو نه خبر پټ کڑے وا او د دې ګلې دا وی چې زمونږ سره پولیس هغه شان د کوآپریشن نه کوي څنګه چې پکار دی پولیس څنګه وایو مونږ سره دا وایو چې دا ماشوم هو دا د مرګ نه کدا بیا چې کله نن مونږ لاړو ولته کې ډي پی او سیب سره مونږ کې ناستو ډي اس پی سیب سره کې ناستو هغه مونږ ته دا یو خبرو کچې ان شاء الله ډیر زربا دا سړی چې دا مونږ گرفتار کو مونږ زمیم چې خدای غوخه دې پری کی یا الله یا الله خدای زما د دې په لارې بوتلې کی زما یو یو چې غد اسمانه سره د ډیر ماشوم دی او خو زمنګ دی معاشره کې داس یو سوچ راغلی دی د وسلی سره مینا زیو خو زمنګ دی معذرت سره بویم زمنګ دی سیاسي خلکو د ماحول داس شرمول دی چې یو زیت زینو شل ټوپک بوړي نو غزي کې ماشومان می ځوانان می اغه وی ګوري جوړ دا ټوپک ډیر خشي دی لکه ستادونه غوسه تاو کېدو خیر دی تا به ډیر غوسه کېدو په خپل بده وړ زیشتي را باندې کړي بده په والي بده لکه سلار خو بشي و خیر دی په دغه م خوشاله زوی بیراله نو مړکو ز سکول نه راشم دوی راتو به چې چا سره شاه جنگ شهر کړي دي په خپل کې دلې د هسپتال کې اوس دا کوم ماشوم سره کوم زیاتی شو دی لاړو دیش مړ شو د دې مور او پلار چې دا په جمدونی باندې مړ دي چلاړم هسپتال تا ټول خلک کولاړو چلاړم هغه مړو بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګورې عوامي عدالت وزیم سس قربا عیشجر قدرمن دا مخال زه موجود یم په چرصده کې یو ناوړی یو دردیدلې پیښه چون کې دلته راغلی و تاسو خبر شوي مې د سوشل میډیا د لارې چې سوالس کلن عیسا چې دی نو هغه خپل مرګري په وړه غونده کې خبره چې دی نو هغه قتل کو ویم زمونږ د کشران یا زمونږ د بچی اوس دومره په خپل پیسو کې آزاد شوی دی چې هغه بار په لوبو کې خپل مرګري سر روان شي نو هغه برازي او زمون په کور کې دا تمانچا دا ټوپک دا دونه په اسانه توګه به سره پروت چې شل کلن یا دویش کلن بچي برا پاسي او هغه بس ولس کلن بچي قتل کوي سوالس کلن یې سا ولې قتل شو دا هغه والد صاحب را سره ترڅنګ ولاړ دی ترڅنګ دا غرو رسیف خان سره ولاړ دی تاسو ته وګدو ملزم لا تر دا مخاله پوری گرفتار شوی نه دی نن درې مده ایسا په کوم خبره باندې قتل شو والد صاحب سره خبرې کوو نو مانی خصوصا په دې غم کې شریک یو ټول تاسو لپاره راغلي دي ترڅنګ خوشحال خان د شمال خان د انټرنیشنل کمیونټ مونږ هم تاسو سره په دې غم کې په دې وجه شریک یو چې دا بچي زمونږ بالکل او دا کشر خو سوا کې را لاله د سپور ورځ را لاله او دا خبره ولې دې نه هیڅ ډول سره چا غټه زو بسم الله الرحمن الرحیم زمانم دی محمود جان د دې پرایمری سکول هډ ماستر ما او زه سار جی بس دا ماشوم مې پاس او مې پاس روټه روړا بس موږ له روټه روړې دې ځان له مې روړا مال مې روړا ما ته زه بچی سکول ته لاړ شم وی ښا روټه روړا چې ما اوس کله دې تما وی زه لاړ شم بیا را تا نه باندې جوړ کړ وی ابو زنا جوړه ما وی دې نه زما بس زه لاړم سکول ته ډیوټه را بس بیا دولس دولس نیمې وی چې دا غره دا ز سکول نه هغه شوم دوی راتو به چې چا سره شاه جنگ شر کړی دی په خپل کې د لږه هسپتال کې چا سره چې جنگ شر کړو د سسو گاونډې د سسو دا جی دی انګار کړی دلته دلته دکان دی نه سروډ باندې او د موټر سایکل میسري شاګرد سسو نه لږ نه دی دلته دی روډ باندې دلته پام سره او نو دلته براته دی مالکانو سره وناستو نو غپ شپې لګو خو بس صدقه شانو بس ما سره به نو اړه ده کنه او بس تما چې ما چې ومن سره ګرځول نو د سره په تاغه وخت دا وو کو تعالی کلامي وکړه سوک سپېړې وکړه بیا د تعالی کان خلاص کړل بس خبره ختم شو بس بیا دې دغه کړې زه خو دغه اول سکول د تعالی مو سکول نه چرالو مو سپټال ته لاړم دوی په خپل کې ده مور راته وی شاب زر راځه د سکول نه چې
اسپتال تلاڈ سے الگ ہمارے پیسے میں سی عراق پیسے لے گئے اسپتال تلاڈ سے سلاڑم اسپتال تا ٹول خلق کو لاڑو سلاڑم امڑو بس بیا چمنگ کپان دپان کو او لگا کو نو مسرور سر راغتلی او داغنا مخ کی کنا نہ ہلا سو کی یو لا سو کی دوی دا ما شومان تلو کپان لا دارو پس لاڑو چے لک تا ہوسا دا کڑے دے چا وتا گل تو بیچا ایسا سار دل تک جا لکان دا لک سر جگڑا کڑے دا او اغا سشو نو دا تے تپوس کڑے دے بس اغا دیو پس تلے دے دیو پس تلے دے التا دا کڑے دے بیا وسر ناس پاس تے نو بیا دا دی کہ دی کہ د مخ کے دا دوران کے مخ کے دی لک دا کلک ترین کڑے دے دا الیک ترین کڑے دے چراش امنگ دا ایسا لک روستے دے دا ساد بچی مرگر و ابل ترین کڑے چراش اچھا الیک کما اپاق بوتلی ہو دے اپاق الیک تے ترین کڑے دے ادنان تا چیسا منگ راوستے دے کم چی ملزم دا غاد نانی آو شامبور تارب تال ترازا آو دا غلطا کنا منگا کبان لگا کور ناسی او دا رور هم بسی تلی و رور خیلی بس چی لالا دوی سر خبری ما بلو خو ما شما لو دوی سر خیلی لکا روخ نگڑی دا و لکا رور بگی ناستو او رور راوستو نو آقا با دا سیا خواتلی و چی بداغی که دوی دا دوالا دا اندنان و ترزوی و سر و موٹر سیکل سر تماشو را لیل او بس پیسا ایمه سر پلک دا غمو چلو نو او وال تا کولې وسره کو بس تماشا د د د تم به تشدد چي دای نه پس دز شي او مو هي سره بس بیا د کړي را پټو سنگره اته نه کم کم زیشتو یره جی په دې زه په دې زه بس ډیر اپاتول بدن وشته او وال تا کولې مو سره کړي چارو ول را سي د بس پاغه هم دز کړي مساقات بس نه پاک بچ کو بس هغه یو تختې د موټر سایکل دل ته لوار نه بوتلو هغه بیا تانه کړي عمل ته دي ما د بل رور کالو کو ورسلان نو می ټیک هغه به د غشن د هسپتال کې مولک لګیدلې زخمی دی به یو داسې لشل من د بس کالو کو په خپسور راضا سړی مړ دی د د کشران چې وینو دا د ایرون سره اکثر خبرې کوي چې د پلان کې الګ چدين دا ما تنګي یا د پلان کې الګ چې دا جګړمار دی ایسا د مخ کې نه داسې کور کې ویلی تاسو ما ته ویلو چې روزه کې داسې هغه دی دی کله نیغ نیغ ګوري کله وجه موټر سایکل لګي چې ډر ولې ورکو او وی دا مخ کې نه خړولې راځه ها وی ما به ته ماچر ایست او زره وته ما پوي کو ها جی روزه کې دا ماشه په دې ټوله سچويشن کې ساسو بچي هوټل دی یقینا د ساسو زړونه درد دي دلی دي د پولیسو کردار ته څنګه ګوري پولیس خو جی بس موږ ته بخ نظر ګورو ته موږ مشران دي محافظ دي په له خدا سي لومبه ورځ نه داسې صدقه نه کولو او پرون نو نن نجی ان شاء الله منډه تړلې هلی زلی شروع کړي الله نه مومی شي ان شاء الله گرفتار بشي او بس موږ انصاف غواړو چې انصاف ها جی تو پیدا نه شو ملزمي ونه نیو جین بس بیا موږ مجبور کینو په دشمنی به مواړي چې دی ونی ونو دې سره حکومت خو دې د پاره دی زخمی زړه ته ولک نمبر خم ملو شي ها جی قدر مند تاسو د اسف خبر وره دي ويم چا چې داس کړه دي نو هغه خو خپل خاندان سل کال تبا کو خپل بچي او خپل ځانونو عزتونه خو تار تار کړه خو د بل حکومت خو نه لړنګ کړه یو ورغه ته د ما باخ بیا با نو خبرې کو داسې خبره د جیب مونږ سره چې کله رابطه شو خوشحال خان ما سره ولاړ دی ما سره رابطه کچره داسې یو ظلم جاتې شوې دی په دې ځای کې دی لمونږ راغو پر مونږ دی پیرنټ سره کیناستو یا رور سره کیناستو نه دی پړ کې سګیلې وي د پولیس نه او د دې ګیلې دا وی چې زمونږ سره پولیس هغه شان دی کوآپریشن نه کوي څنګه چې پکار دی چونکه یو درد وی پلار وی رونه وی نو خامخه د غی گلی جوړیږم ځکه چې دی وخت د غی ټول سترګي چې دغه پولیس ته دی بیا دې سره ما خوشحال خان سره دا خبرو شو چې مونږ به سبا دی کې ټول افیشل سره وکینو هغه سټانس په پیوالو مونږ ته به شي کلیر شي چونکه دی خو په غم باندې دی او په غم کې لکه د دې تکلیفات چې کم دینو د کور او د زنانو د دغه لکه دې چې کم تکلیف تینو زما په خیال د دې ازاله نشي کېدی بیا چې کله نن مونږ لاړو ولته کې ډی پی او صاحب سره مونږ کې ناستو ډی ایس پی صاحب سره کې ناستو هغه مونږ ته دا یو خبرو کچې ان شاء الله ډیر زربا دا سړی چې دا مونږ گرفتار کو مونږ پکې ناس نه یو زمونږ په دې کې جوائنټ انویسټیګیشنز روان دي زمونږ په دې کې خبرې روان دي مونږ په مختلف پهلو باندې دې کې لګیایو ان شاء الله ډیر زربا تاسو ته
دا کم قاتل چي دا به گرفتار وي نو مونږه دلته کې راتلو مقصد دا چې مونږه د دې پیرنټس ته دا وایو چې تاسو په پولیس باندې خپل یقین برقرار ساتي ان شاء الله دلته چې کوم افیسرز دین او اغا مونږ سره دا وعده وکړي ان شاء الله مونږ تر هغه پورې پرام نه کیږي درسو پورې دې فیملی ته مونږه انصاف نی ورکړي او عمده خبره کوم چې د انصاف خبره کو چې دلته د عیسی والد صاحب معلم دی ویل کیږي چې دوه دیرش کاله اغا دغه بچو ته چیرې تعلیم ورکړی ولې زمونږ چاپیرچل کې زمونږ د مور او پلار چرته چې معلم د دې درس ورکوي چې کتاب قلم نو زمونږ پیرنټ ولې دغه تمانچا دغه اسلحه دون آسان ځای کې ایښې ده چې زما یو نوجوان په تیش کې راځي او هغه تمانچه راخلي هغوی ته څه پیغام ورکوي یاره جی زه خدایو خبره کوم چې پیرنټس ته دا پکار دي چې هغه داسې قسمه واقعیت نه بچ کېده په دې باندې کېږي چې موږ خپل ماشومان کوشش کوو چې هغه مونږه زیات د کور نه بهر نه پرېږدو چونکه مجبوریم د بعضو کا زموږ ماشومان بهر وځي لوبو لموځي نو بیا داسې قسمه خلک چې کم کریکټر لیس وي یا تاسو ته پته لګي چې یاره دا ماشومان چې دا بګړو ماشومان چې څه ته وایي نو د دې نه لږ شانتې سایډ ته کېدل پکار دي خپل ځان په دې معاشره کې ژوند اوسېدو لپاره ځکه چې اوس دا کم ماشوم سره کم زیاتې وشو دی لاړو دیش مړ شو د ده مور او پلار چې دا په جمدونو باندې مړ دي دا که هر څه شوي دي خو د ده ازاله نشي کېدی یو قیمتي جان یو قیمتي ځوان نو دا به گرفتار هم شي دې ته به سزا ملو شي خو کم د دې درد چې دی دا به ټول عمر د دې پړه کې وي نو ښه خبره دا ده چې موږ د خپل ارد گرد د خپل فیملی د خپل خاندان د خپل محلې هر څه خپل خپله کیر کوو بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو د چینل ډیره مهرباني او ستاسو ته زه سلام پیش کوم څنګه چې شانام خانوم وي ځکه چې د کوم مظلوم ځای ته زه ځم نو ستاسو کیمره او تاسو زه هلته اینم مطلب تاسو د هر یو مظلوم سړي آواز اوچته وي ادارو کې زور شته قانون هم ډیر مضبوط دی د عدالت نظام هم فیصله لګلی ټی خو وي ټیټی که نه ده پښتو هغه خبره ده نو خو زموږ د معاشره کې داسې یو سوچ راغلی دی د وسلې سره مینه زه یو خو زموږ د معذرت سره به ویم زموږ د سیاسي خلکو دا ماحول داسې شرمولی دی چې یو ځای ته ځینو شل ټوپکې به وړي نو هغه ځای کې ماشومان هم وي ځوانان هم وي هغوی ګوري جوړه دا ټوپک ډیر ښه شی دی ځکه چې د چا دښمني نه یو شل به ځان سره روان کړي نو څوک ته تپوس هم نه کوي نو زه ویم چې حکومت په دې کې کمزورې دی نو دې سره معاشره کې بګړ راځي هر سړی وسلې اړخ ته روجان راځي بل د هغې بابا تاسو خبره وکړه کوم سره چې موږ هلته کېناسو د اختر په هغې ورځو شپو کې نو هغه غریب میډیا ته خپل بیان ورنکه تاسو په خپله خواري وکړه خو بس هغه درد په اړه کې پاتې شو او دا یو ورځ نشوه روزانه په دې ضله کې د ګولې د لاسه خلک مري بله ورځ په بایپاس یو زنانه او سړی چا ګاډي کیشتي داسې هغه ورځ ماشوم شو داسې نن دا ماشوم شو دا روزانه دا سلسله ودرېږي نه نو دلته خو پراپر د یو پولیس له یو ډیر منظم سیستم خپل هولډ مضبوطول پکار دی هغه په مختلف شکلونو کې اویرنس ټیم جوړ کی اویرنس ورکی نور داسې دوی سره شل لاري دی پاور طاقت پیسار حکومت سره شته دوی له پکار دی چې په دې 400 کم از کم خپل هولډ دومره مضبوط کی چې د معاشري نه د بیګور د وسلې د شوق د شي ختم کی ځکه چې زمونږ مشرانو د وسلې ډیره په مشکل د ماشومان ناغشت او قلم ورکړو دا خلک اوس بیا دوی ته د وسلې رو جان دینو خامخا وګوره د وسلې په دوکانونو څومره رشته هر سړی بل د اجلاګانو دا پروګرامونه دا ډمبازه د شپې دا پروګرام دا ډیر زیات زمنګ دی 400 معاشره کې عام شو نو د دې لپاره څه پراپر پولیسو له پکار دی ټیک چلولو لپاره داسې واقعیاتو درولو لپاره د دې شینو به موږ احتیاط کوو قدر من دا مخال زه موجود یم د سوالس کلن عیسا مور سره زما په دې ژوند کې د ټول نه سخت او ګران مرحله هغه وي چې کله د چا بچي وفات شوی او زه د هغه مور کې سره ودرېږم د هغه هغه تکلیف او هغه درد انتخاب تاسو نشم بیانولی چې هغه څومره وي خو هغه د هغه کریکه تر اسمانه پورې رسي خو د هغه کریکه په ناس په دغه اوردو باندې اور پدغه ایڈمنسٹریشن باندې دغه وګړو ته ولې نه ورس پدغه ورس بچی ته سر ملو شو سی او زمازوی جامې بدل کړې سر مری وینځ او یمی دې زم چکر لبار وزما مسله یو لز بجو تیر یو بجې را لمل روړو او دوی ما ته وی د قص چل دی
ما دوی ته ویره غره نو دوی وینه ټیک ټاک دی هسپتال کې دی وس پیرو وډي او د جګړه چې کړه وسار کې نو پته پته لګیدلې نه چې ته نوم خبر اسې لګه معمولی جګړه کړه وا خو د مرګ وسره اقنو بیا ور سره دوی ولا روغ سوله وکړه او دغه د لوپرو دا بلک ملک چې دا دال اوپرو د پروجه کې مډه ذکر وي خو ما د پلان نه درونو نه خبره پټه کړې و ما وی دښمنه جوړیږي خبره غټیږي ما نه پلان ته کړې دي نه ملرونو ته ویلې دي ما دې رضا کوم خیر دي زویا بس ما دې لرو غسوله وکړه ته دې روزه نه پس خو وته ځنځ دا کور نه پاره ډېر پر خودم نه نه به مې پرې خو د پخپل به مې پسې بورقه بسر کړه زه به پسې ګرځیدم کله به مې یو ځای کته کله به مې بل ځای کته بس زمونږ د کور نه دی خو ډاک دی بس هغه کې بډېرو ما ته چې په دغه ورځ ما ته چې سکول ته نه ځم بیمار یم نو تاسو هم داسې ویل چې بیمار یم کنه نو بس وینه زمونږ ما زه پخپل هم بیمار وم نو ما وته زیه را شه روټه روړه لاړ روټه موټه روړه پلان لیم روټه روړه ځان لیم دغه کو بیا چې وته مو ته بچي سودا روړه به می زه راځم می بیا بار سرون می زه راځم به را لمل روړو دښمنه خو وسره سينو کنه زما زوی ډیر ما شوم دی زما زوی دوی شهید کو زه بس کوم زه من صاحب غواړم زما نور بچی مواړی دی زین صاحب غواړم مو زما څوک می الله نه جی چا سره نه جی نه د مالک کم ډیر زیات خو ټول سره مالک چې ډس کو د دې روزه دی واکې نه مخ کې صدا ستا ته ویل چې مور کې دالک نه جی نه ما نه به خبره پټوله وی زما مور خپکیږي خپګان خبره به ماته نه کوله او خیال ساتو د زما یو زما به خیال ساتو وی به زما می بیمار ده بیا به پس چلو شي او چې زه به خبرم شم ما به دوی د پلان نه درونو نه ما خبره پټکله ما به وی زه خیر دی بس خدای به خیر کی بس د غیر الیز وی سره دغه او کز انصاف غواړم پس دې دوس الله گیر کی او بس دې له د پانسي سزا ول ډي پی یو سب د ټولو نه زما ده درخواست دي چې بس زما دې زمم چې خدای غوخه تی پری کی یا الله یا الله خدای زما د زوی په لارې بوتلې کی زما یو یو چې غد اسمان سره د ډیر ماشوم دی دا د څه کارونه نو کړه چې هغه د مرګو یا د څه مړی کړي یا مطلب دې ماشومو له جنگ جګړو نو زه کو د خلې په دې مندل ماته دوه باندې کېدې نو ټول خلکو به خلکو وښتو وښتي وکنه لکه دا انصاف پکار دی زمګه نورې سم نه وایو مونږ صرف دا وایو چې دا ماشوم دا د مرګ نه کدا زلمی وي او دا د مرګ یو جګړه کولې لانجی ګونجی کولې مونږ به چې بس مغټ دی ورکوټې دي خو نه دی کنه جګړه ته بس خدا خو ورکوټې دي نه د ډس دي نه د مرګ دي لکه ستادونه غوسه تاو کېدو خیر دی تا به ډیر غوسه کېدو په خپل بده وړ زیشتي را باندې کړي بده وي والي بده وي لکه سلار خو بشي و خیر دی په دغه خوشاله زوی بیراله نو مړکو زوی بیراله چې مونږ ته د انصاف نه لوشي بس زما مور ته د زما د مور د زړه د زخمونه ډیر غټ دي او دا د دې مرخم نشته په سبا وردا سلیکشن دی قرار مې لوشي په دې برات قرار مې لوشي چې دې گرفتار شي او دې دې پانسه سزا دې ته مې لوشي او بس په دغه باندې زما د دوی ټول نه دار غري چې دوی به ما سره کوي دار غري مې لوشي بس مونږه سم نه بس پی یو سیب نه ټول نه زما د درخواست دی په دې معاشره کې د ارچا یو خپل روړ دی چته چې د معلم روړ هغه خپل معماران تیارول دي نو دا خوم د یو معلم کور دی هغه معماران تیار کړی دی هغه معماران نن سبا ناستي هغه د کام حفاظت کوي او څوک چې د کام د حفاظت کوونکو ته نقصان ورسوي نو دا حفاظت کوونکی هغه رانیسي نن د کام یو معمار چې تاسو تیار کړی او تاسو په دغه کورسو باندې ناسي هغه تاسو نه دغه التجا کوي چې زما د سوالس کلن عیسی زما قرار زما د زړه سکون به پدې ملاويږي چې کله تاسو کله دغه ملزم رونیسي سوال به ته هم کوي زما دغه ټیچر زما دغه سر او دغه ترڅنګ زما د مورکه به دغه ملزم نه سوال هم کوي چې زما سوالس کلن عیسی تاسو سره کم دومره غټ بد کړو چې داغه بدلا ته پډزو کې ورک خپل پیرنټس له هم دغه پیغام ورکوم چې دز یو کو اوس په بکتا سو ټول چې دینو کاډي وچتوي تاسو ټول وبګه شرمېږي خپل بچو باندې نظر وکي
د خپل بچو په ناسته پاسته باندې نظر وکي چې زما بچي ناسته پاسته څنګه ده او زما د بچي شوق څنګه دي. زما د بچي شوق قلم دي کو نه زما د بچي شوق تمانچه ده. په دغه باندې نظر وکي ډي پی او صاحب دغه ترڅنګ ډي اس پی صاحب ادنا نظم صاحب ته دغه پیغام دي چې زما معلم زما دغه ټیچر ته دي د بچي انصاف ملوشي.